قدرمن لیدونکو او ګرانو زده کوونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکات. په دې هینا چې ټول روغ رمټ او د صحت په جامو کې پټوي خدای دې وکړي چې ورځ مو په خیر او نیکمرغۍ سره پیل کړي وي، او خدای دې وکړي چې له تیرو درسونو څخه مو ګټه اخیستې وي، او هغه کورنۍ دنده چې تاسو ته سپارل شوې وي هغه مو په غور سره ترسره کړي وي. ګرانو زده کوونکو که په یاد ولرئ تیر درس کې زموږ د چارج ازمایښت وه چې چارج څنګه کولی شو. موږ دوه ډوله چارجونه لابراتوار کې وازمایو. موږ دوه ډوله میلې معرفي کړې چې یو پلاستیکي میله وه د وړین ټوکر سره کله چې په تماس کې کړو هغه څنګه کېده چارج لرونکی کېده، او همدارنګه یوه ښیښهیي میله که د ورېښمین ټوکر سره په تماس کې کړو هغه بیل ډول چارج غوره کوي. او دا فعالیت مو د الکتروسکوپ په واسطه سره د الکتروسکوپ د ستنې په بدلون سره ترسره کړ. خدای دې وکړي چې له درس څخه مو خوند اخیستی وي او کورنۍ دنده مو ترسره کړې وي. نن که د الله پاک جل جلاله شانه رضا وه زموږ د اتم ټولګي فزیک موضوع مو ده برېښنایي ساحه او برېښنایي القا، چې دغه ستاسو د کتاب په 50مه پاڼه کې راغلی دی او زموږ 23 لوست دی. او زده کوونکي باید وکولی شي چې برېښنایي ساحه وپیژني. ګرانو زده کوونکو که په یاد ولرئ په تېرو درسونو کې چې زموږ د درس موضوع وه مقناطیس، د مقناطیس په هکله مو هغه څه چې هغه اړین او ضروري و هغه مو بیان کړي وو، او په دې هکله مو فرمایلي وو چې مقناطیسي ساحه هم لري. یعنی په کله که موږ یو مقناطیس په یو ځای کې ږدو هغه څنګه کې یو ډول مقناطیسي ساحه هم لري. هغه توکي چې هغه د مقناطیس له ډلې څخه دي، مقناطیسي توکي دي، هغه کولی شي چې هغو ساحې ته نږدې شي مقناطیسي جذب یا دفع کړي. د بېلګې په توګه اوس که موږ چېرته یو ډول قطبونه چې د مقناطیس یو ډول قطبونه تاسو وینئ، د که چېرته موږ یو بل ته نږدې کړو په ساحه باندې موږ څنګه کېږو پوهېږو چې دا یو ساحه لري، او نه پرېږدي چې یو بل سره وچسپي. یعنی یو قوه شته دلته چې یو بل دفع کوي، او دا مقناطیس یو په بل باندې ښویېږي، یعنی نه پرېږدي چې مستقیمن یو د بل سره څنګه شي په تماس کې شي. دغې ته مقناطیسي ساحه ویل کېږي. خو که مختلف ډوله قطبونه یو بل ته نږدې کړو، تاسو وینئ چې د یو ایس یو این دی، دا که نږدې کړو یو بل دا جذبوي، چې دغه ته مقناطیسي ساحه ویلی شي. ګرانو زده کوونکو لکه څنګه چې مقناطیسي ساحه لري، همدارنګه برېښنا هم برېښنایي ساحه لري، چې د جاري برېښنا هم خپله ساحه رامنځته کوي. کله چې له یو هادي څخه د برېښنا جریان تیر شي د هغې په چاپریال باندې برېښنایي ساحه رامنځته کیږي، چې دغه به انشاءالله په لوړو ټولګیو کې تاسو په غور او دقت سره مطالعه کړئ. او په نهم ټولګي کې هم دغه موضوع انشاءالله شته ده شتون لري. په هغې ځای کې به انشاءالله تاسو په دې باندې پوه شئ چې برېښنایي ساحه څنګه موږ کولی شو ثبوت کړو، یا د هغې احساس وکړو چې پوه شو په دې باندې چې کله د یو هادي څخه یا د یو لیدونکي څخه د برېښنا جریان تیر شي په خپل چاپریال باندې برېښنایي ساحه رامنځته کوي. همدارنګه د نن ورځې درس موږ او تاسو ګرانو زده کوونکو د برېښنایي ساحې د شتون ثبوت دی، چې باید په اثبات ورسوو چې کله یو جسم چارج لرونکی وي، البته د ساکن برېښنا په هکله باندې ووایم، کله چې موږ یو جسم چارج لرونکی کړو او بل جسم ته نږدې کړو په تماس کې نشي ورسره کاملا د هغې بل جسم سره ونه چسپي، یوازې ورته نږدې کوي. په دې حالت کې به تاسو وګورئ چې کوم عکس العمل رامنځته کوي. دغه فعالیت او دغه درس کولی شي تاسو په خپلو کورونو کې په ډېر ساده ډول باندې ترسره کړئ. خوږو زده کوونکو د دې لپاره چې فعالیت مو ښه ترسره کړی وي، باید ووایم چې لومړی هغه میله چې موږ تاسو په نظر کې ده که هغه پلاستیکي وي او که هغه ښیښه یي وي، دا مو په تېرو درسونو کې په بشپړ ډول باندې تشریح کړي وو چې دا کوم ډول چارج رامنځته کوي پلاستیکي میله او ښیښه یي میله.
خو اسانه دا ده چې پلاستیکي میله لورین ټوکر سره ځکه ورین ټوکر هر ځای شونه دی او پیدا کی، لیکن ښیښه یي میله خو هر ځای شتون لري، لیکن هغه تیکه یا هغه ټوکر چې د ورېښمین ټوکر په نامه باندې راځي ممکن چې هغه ډېر خالص نه وي، او دو سره څه ناڅه نور مواد هم مخلوط دي او ګډ شوي دي ورسره، هغه زر نه چارچېږي. نو اوس غواړو چې د برېښنایي ساحه، البته د ساکن برېښنا ساحه، موږ او تاسو په اثبات ورسوو. د لومړي ځل لپاره میله چې بدون د چارج ده د الکتروسکوپ ستنې ته نږدې کوو. تاسو ګورئ چې د الکتروسکوپ ستنه کې کوم بدلون راځي. که دواړه الکتروسکوپ ستنې ته نږدې کړو، یعنې تاسو وینئ چې د الکتروسکوپ ستنه کې، البته دا به حتما زما د لاسر به تماس کړي تکې سره، تاسو وینئ چې هیڅ کوم ډول بدلون د الکتروسکوپ ستنه کې نه راځي. اوس همدغه پلاستیکي میله غواړم د وړین ټوکر سره په تماس کې کوم، او موږ په دې پوه شو چې برېښنایي ساحه څه ډول رامنځته کی او څنګه عمل کوي. دا باید د دو ټوکر سره په تماس کې شي او ښه وسلوو تر څو چې میله چارج لرونکې شي. او وروسته د دې نه بیا د الکتروسکوپ ټکلۍ ته نږدې کوو. تاسو به وګورئ چې د الکتروسکوپ ستنه حرکت کوي او که نه. باید ووایم چې د الکتروسکوپ د ستنې سره کاملا باید په تماس کې نه وي، او یوازې هغې ته یې څنګه کوو نږدې کوو. دغه وخت لږ غواړي، خامخا ممکن مخکې د دې نه چې راشي الکتروسکوپ ستنه باید الکتروسکوپ باید د چارج څخه تخلیه وي، یعنې چارج صفر شي. اوس به ګورو چې دغه چې زر کار نه کوي، ممکن چې هغه یا میله یا همدارنګه الکتروسکوپ د ستنه سره چارج لرونکې وي، او دا چې کله چارج لرونکي شي هلته به تاسو په ډېر اسانۍ سره وګورئ چې تاسو وینئ ګرانو زده کوونکو چې د الکتروسکوپ ستنه حرکت کوي او میله د الکتروسکوپ د ټکلۍ سره په تماس کې نه ده. تاسو وینئ خیر، بیا دا فعالیت تکراروو. په ډېر واضح ډول باندې ښکاري ګرانو زده کوونکو چې میله د الکتروسکوپ کلی ته نږدې شي د الکتروسکوپ ستنه څومره عکس العمل ښیي، یعنی په تماس کې هم نه ده ورسره. تاسو وینئ چې یو څه ناڅه د میلې او د الکتروسکوپ د ټکلۍ ترمنځ واټن شتون لري، یعنی خلا دلته هغه ځای شته دی چې کاملا نه ده ورسره چسب لري. دې ته ویلی شي برېښنایي ساحه، یعنی کله چې یوه میله چارج لرونکې کیږي هغه برېښنایي ساحه هم لري، لکه مقناطیس چې مقناطیسي ساحه لري، همدارنګه برېښنا برېښنایي ساحه لري. تاسو د په ډېر وضاحت سره کولی شئ چې وګورئ چې څومره میله د الکتروسکوپ کلی ته نږدې کیږي د الکتروسکوپ ستنه حرکت کوي. دې ته ویلی شي د الکتروسکوپ په وسیله سره د برېښنایي ساحې کتل یا لیدل. همدارنګه کولی شو چې موږ دغه ډول کړنې ته برېښنایي القا هم وایو. ګرانو زده کوونکو، په تیرو درسونو کې هم که په یاد ولرئ موږ ویلي وو چې جسمونه په دوه یا درې ډوله سره چارج لرونکي کیږي. په ځینو کتابونو کې په درې ډوله ښودلي دي، په ځینو کتابونو کې په دوه ډوله دي. خیر، زموږ او تاسو اوس باید ووایو چې په دې ځای کې ښه واضح شي چې په دوه ډوله جسمونه چارج کولی شو. یو د تماس په واسطه سره چې کله میله له وړین ټوکر سره په تماس کې شي هغه د الکتروسکوپ کلی ته سره هم په تماس کې کوو، دغه یو ډول چارجول دي. دې ته یو ډول چارج وایي، یعنی کله که موږ میله له ټوکر سره ومښو او د الکتروسکوپ پاڼې ته نږدې کړو، تاسو د الکتروسکوپ د ټکلۍ سره
په تماس کې کو دیت یو ډول د جسمونو چارچول وای او که چیرته همدغه میله له ټوکر سره ومخو او ټکلې صرف نږدې کړو دوه ته شوي القاوي د القا په واسطه سره د جسمونو چارچول یعنی چې کاملا ورسره په تماس کې نشي او د الکتروسکوپ د ټکلې او میلی ترمنځ څه ناڅه واټن موجود وي او په هغه دغه حالت کې دیته بریخ څویل کې القایي چارچول وایي او که میله کاملا او په بشپړ ډول باندې د ټکلې سره په تماس کې شي دیته د تماس په واسطه سره د جسمونو چارچول وایي پس موږ باید په دې باندې پوه شو چې د نن د درس موضوع مو د چیو برېښنایي ساحې پیژندل وو چې هغه مو وکولی شي د الکتروسکوپ په مرسته سره وښیو او د الکتروسکوپ د ستنې بدلون د چارج لرونکي میلې په واسطه سره کولی شو دغه په ډېر واضح ډول باندې ووینئ او همدارنګه که چیرته الکتروسکوپ شتون ونه لري تاسو کولی شئ چې د پخانې په واسطه سره پخانه له هوا څخه ډکه کړئ او په آزاد فضا کې ځوړنده کوي هم دا کولای شي چې دغه فعالیت تاسو په بشپړ ډول باندې ترسره کړئ هغه داسې چې کله میله چارج لرونکي شي تاسو به پوقانې ته نږدې کوئ چې دا هم که پوقانه نوي کاک د ډیر سپک شی دی چې وینئ چې ډیر کم وزن لري او دا کاک دی کولای شي چې تاسو د دې په مرسته سره هم دغه موضوع په ډېر ښه ډول باندې وڅېړئ کله چې میله چارج لرونکي تاسو به دې ته نږدې کوئ تاسو به ووینئ چې ګورئ دا کاک خپل ځان ته راکاږي باوجود چې د دې چارج ممکن څه ضعیفه شوی وي خو یا دا کاک څرخي په خپل ډول باندې په خپل محور باندې یا په قانوي هم په خپل محور باندې سرخی د تست شی ویل شي برېښنایي ساحه ویل شي یا د القا په ډول باندې جسمونو چارچول تاسو وینئ ګرانو زکونکو چې د څنګه کې ځان تر راکاږي او د حرکت کوي د ته ویل شي برېښنایي ساحه یا د القا په د القا لاندې د جسمونو چارچول دغه فعالیت چې د پوقانې په واسطه باید ترسره شي د ستاسو کورنۍ دنده خدای دې وکړي چې په خپلو کورونو کې په غور او دقت سره ترسره کړئ پوقانه به راواخلئ له هوا څخه به ډکه کړئ او خوله به وتړئ په ازاده فضا کې ځوړنګئ او مخکې د دې چې پلاستیکي میله یا د خودکار قلم هغه هغې ته نږدې کړئ وګورئ چې هیڅ کوم عکس العمل نه ښیي خو کله که هغه پلاستیکي میله یا د ستاسو هغه قلم د وړین ټوکر سره په تماس کې شي بیا هغې ته نږدې کړئ تاسو به د هغې عکس العمل انشاءالله په خپلو سترګو ووینئ او په موضوع بلا حاکمیت پیدا کړئ خدای دې وکړي چې له موضوع څخه مو خوند اخیستی وي یا په موضوع باندې پوه شوي وئ تر بیا چې تاسو چوپړ ته حاضرئ تاسو په لویو بکونو کې خدای سپارم ورځ مو نیکمرغه